ما واجبتش لك اهو الاجتهاد لازم اذا الكار بقيتا كوبا بلوم كوي كنا ورشي او ده تقول كان دارنا كيف سلام رجل ايوه ها Tick-tock!
إسرائيل ولي لك إسرائيل ما هو خداني باسمان وقتي وخداي بزمك راتري زرا زا نن بلي پتا ولگی دا غزل دا ميدان دلت کار دیو کو شات نظر باندې دازو کو
وا پایما وا نہ پوی گم چې دا خوب دیو که حقیقت شکر پدیو باسم چې پدی دای کیستا بچکول والا بل هیڅ کوم نشته خان آتا نه دی وری دی خان سر پیمخ پیمخ وګوا خان ته صرف اجازت راکا دا چې کار به ورسره وکړو دا چې کار کم کار چې موږ اصراري سره کړی وو نوخا اصراري تاسو وژلی و نن خو به د اصراري بدل ده نه ومنم او نور به درسره هم ډېر حساب کتاب کوم د ستا بادرۍ ته سلام کوم چې په دې دومره کتانو کې بیا هم ته د ما نه نه یارېږې او اتا نه دی اوریدی ارشدیا چې الله در سره من نه دی رحمانه کله کړي در سره بیا خپل حالي ریرا خان ریرا مونږ وتا او درې گئے د ده د پاره خو یو دا یوازې کا پیم یوازې Thank you.
او یو دکو ولون روخ پاتی نکر Thank you.
پای ما دا چا دا مختر انا ولی وارا آه واجی دا وارا ما دا پتر انا وارا چستا پڑا کی زمان دا پارا دوم مانا پڑا تے دا تسوئے پای ما دا تسوئے پای ما دا تسوئے ستا یکی راگی چیز دا چی کولشن دا چی چکر دی دا خانا مکر دی بس واجی دا ستا پورا پورا سگا ستا پورا پورا لار مخانا نسارا دا ستا بھاڑر بانی دار سے شوی واجی دا ستا بھاڑر بانی شوی یو جا سیدہ پای ما سیدہ کستا با ما مانتی دا یکی نو تر سو پوری چما تا تا حقیقت نیا گھیلے نو تر آئے بر وزتا تخبل مخ نا ہے ما چرسیان بانگیانیو ملنگانیو چرسیان بانگیانیو ملنگانیو دطور اس ترگو پتور بدنامیو دطور اس ترگو پتور بدنامیو دمینی اس تی یقین را لے کانا اسا محا پہ یقین دینا را لے فما من دے غلط شخص تے چیزے را سپولیشن واجی را ما تا پتا نوا زر حبار ہوں واجی را زر حبار ہوں ما تر پورا حقیقت پتا ہو لگے گا چیزا طول قصور دا خانانو دے دا خانانو چی یقین دے را لے نبس اس دے ضرورت نشتے نواجی را نا درو دے وجنا ما ولی چیدے بھمو کھانا ترسائی دے جگم پھازی کھانا مو مل دے دے پزریا بھمو کھانا مطفل زان درسو دے پریدہ واجر دے پریدہ نو چتوائے نو بس پریدہ واجر زا لکا زا بھائی ماں ماں مرسا پریدہ دے اما زان سر دا وادا اکڑا چیدی کھانا ہم سک من نسور غلط کارونا غستی دی داری چیسے حساب کتاب داتی اس زالن او سب نظرمون جدی پا مون مندی کر دی نن نباد والا یو ظلمون حساب کتاب من دی خان سر رکو تو اس آرام کا او ززم او دی خان سر حساب کتاب کن دیکھتا تانا مکا واجرا خانان یواز اس تا دشمنان نا زمان دشمنان دی زمان اب یا خانان سر زمان دی زور حساب کتاب باتے دی آغا زمان دا دوار دشمنان دی او بشری دوار دا تزو دیدو او دا زندگی دا خیری جن تیرا خان بربادی دا بربادی آغا یا سی اکو زشی جو
دادا دادا جديا دادا منستا التدار كولو چپشا خان چپشا ما تقول قطو لگیا چتد انسانیت کا جاما کی پچ شیطانی پچ شیطان تا تلا اس پتو لگینا او اس میں یقین رالے چتا طول عرص دفل مقصد دپارا طول او تا من طول غلط دفل مقصد دپارا استعمال کو دیر ظلمون دیرا مانتے اکڑو ہنن نباد برا مانتے تب بالکل دا سے او غلط کر اونکے اونو ایمان دا اوکو دا چگ خوب اپا امنیون دیرے او بار چلے او دے کتا دا غا انجام سنگا میں دا لگا مرک پا خوب دکا چپ خان چپ بھائی میں مرنا جندے دے جندے کہ یقین دے نرازی نو پختل اس طور بھی ہوگوڑا ایرالا رنگ بیاد وارا دمر کلی تارا اورا تیدائی او پدی باندی دستا تو نڈی خوش آلائی تا تو نبزنن ایر غٹ انام در کون انام شریا آتا نری اوڑی دی چلنا اینو اجنی پیر بابا اینشی واجر ہے دومرا نرانی ای نو بار راو دای چه پا میدان پتاو لگی کزان بچکول غاڑی مطقت ہے دنیا خلقو سوک چی ظلم کئی مداغی انجام بیادائی دا